چې لالی مې ګاونډی شي ربه دا سوال مې قبول کړه چې لالی مې ګاونډی شي ربه دا سوال مې قبول کړه چې بې وخته پسرلی شي ربه دا سوال مې قبول کړه زه دا تور ویښته به سپین کړم زه به دې ته انتظار یم چې کوچنی یار مې زلمی شي ربه دا سوال مې قبول کړه د لالونو قدر د خپرونې درنو او قدرمندو مینوالو سلامونه او نیکې هیلې درنو ملګرو یو ځل بیا د څه ملګرو په غوښتنه باندې د بټي کوټ ولسوالۍ ته راغلي یو په دې سیمه کې نو بلا شاعران دي او ډېر تکړه او پیاوړي شاعران دي یو تر بله ښکلي غزلونه موږ او تاسو ته راوروي نن راغلي وو د نبي رحمان عادل ورور سره مو دغه نننی بنډار را جوړ کړی دی راځو د عادل صاحب څو ښکلي ښکلي شعرونه پر تاسې باندې اورو د هر څه نه مخکې د لالونو قدر ټولې مینوالو ته سلامونه لیکې هیله په دې هیله چې روغ او جوړ به یاستئ مننه عادل صاحب لیدونکي به د شعرونو په تمه وي او له تاسې څو خواږه غزلونه اورو مننه شینواره صاحب د غزل نه مخکې یو څو بیتونه چې یو د حسن پیدایي د ځواني مرګه یو دی مننه یو د حسن پیدایي د ځواني مرګه بل د رنګ سور ګلابي د ځواني مرګه څومره ښه نه پوهېږم چې تشبیه څنګه ورکم نه پوهېږم مننه نه پوهېږم چې تشبیه څنګه ورکم سور ګلاب د پسرلي د ځواني مرګه او ستا غزل سره به ښې پردې رانیسي ستا غزل سره به ښې پردې رانیسي اوس هغه خره باپي د ځواني مرګه مننه لازم غزل ده چې بچیه تعلیم وکړه چې افسر شي بیا به ګورو بچیه تعلیم وکړه چې افسر شي بیا به ګورو مننه شینواره صاحب بچیه تعلیم وکړه چې افسر شي بیا به ګورو په ښکلي وظیفه چې مقرر شي بیا به ګورو ډېر ښه دسمال د یارانې راته په سرو منګلو جوړ کا دسمال مننه دسمال د یارانې راته په سرو منګلو جوړ کا په تا چې کله خپل دادا خبر شي بیا به ګورو ډېر ښه ته ځه ماښام ناوخته دی رسوا به شو شیرینې ته ځه مننه ته ځه ماښام ناوخته دی رسوا به شو شیرینې سحر چې په اسمان کې کله لمر شي بیا به ګورو ډېر ښه او نصیب تقدیر بدلیږي داسې مه وایه چې ستا یم نصیب مننه نصیب تقدیر بدلیږي داسې مه وایه چې ستا یم نصیب چې مې تقدیر ته برابر شي بیا به ګورو ډېر ښه او اوس ښه درنه خوشحال دی په ارامه زندګي کړه اوس ښه درنه خوشحال دی په ارامه زندګي کړه مننه اوس ښه درنه خوشحال دی په ارامه زندګي کړه عادل چې کله ستا نه مرور شي بیا به ګورو ډېر ښه ډېر لوړ لیدیا نشم جانانه درته زه توبه توبه لیدی مننه لیدیا نشم جانانه درته زه توبه توبه دا تورې غټې سترګې او باڼه توبه توبه ډېر ښه ما ویل چې ستا دیدن به په کراره زړګي وکم ما ویل چې ستا دیدن به په کراره زړګي وکم دې چم کې رقیبان خواره واره توبه توبه ډېر علي ته راځه جانانه نن د محبت خبره وکړه راځه جانانه نن د محبت خبره وکړه تحفه کې درته در به کم خپل زړه توبه توبه او شینواره صاحب د مینې په رازونو د دنیا ژوندون تېرېږي د مینې په رازونو مننه د مینې په رازونو د دنیا ژوندون تېرېږي د مینې نه بېزاره پښتانه توبه توبه ډېر ښه او زمانه نه هېرېږي خواره دل په انتظارو زمانه نه هېرېږي مننه زمانه نه هېرېږي خواره دل په انتظارو کوڅه کې ښکته پورته به کاته توبه توبه ډېر ښه عادل صاحب غزل داسې دی شینواري صاحب چې څه شړکن د باران د جانان غم دی او ځای څه شړکن د غرمه مننه څه شړکن د باران د جانان غم دی او زه یم خاموشه ځان ته ناست د رباب ترنګ دی او ځای د ډېرې مودې وروسته مې په کور کې مېلمنه شوه مننه د ډېرې مودې وروسته مې په کور کې مېلمنه شوې وږمې د پسرلي د بنګلو شړنګ دی او زه یم ډېر ښه ستا مینې لیونی د میاکدې په لور روان کړم مننه ستا مینې لیونی د میاکدې په لور روان کړم ساقي خمار د جامو کړنګ دی او زه یم ډېر ښه یوازې ځان ته ناست یم په نیمو نیمو شپو کې یوازې ځان ته ناست یم په نیمو نیمو شپو کې بې یاره مې زړګی سینه کې تنګ دی او زه یم ډېر او بې مینې زندګي جانانه څومره سخت ګزران دی مننه شینواره صاحب بې مینې زندګي جانانه څومره سخت ګزران دی عادل اوس ستا په مینه کې ملنګ دی او زه ډېر ښه د لالونو قدر د خپرونې درنو مینوالو د نبي رحمان عادل صاحب شاعري تاسې واورېده ډېرې خوږې غزلې وي تر بلې خپرونې چې بیا د یو درانه شاعر سره ستاسې په خدمت کې حاضرېږو د اوس لپاره درنه اجازه غواړم د خدای په امان